بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مقبره شهدا احد کې مونږه د وخت کې موجود یو. که تاسو وګورئ نو دا هغه مقبره ده چې کوم کې لس شپېته اصحابه رضی الله تعالی عنه په دې ځای کې شهیدان شوي وو. دې ته جبل احد هم وی، لیکن دا د بهر بوډونه تاسو کتلی شئ، دا مختلف زبانونو کې لیکلي دي، په دې معنی هدایتنامه موجود ده. لیکن مونږ ځو نږدې او د جال نه دننه تاسو منتې زیارت کوو، لیکن له دننه لار نشته، ولې چې دا بونډري چې کوم ده دا ټوله هوی بند بونډري دینه تاو کړې ده. مختلف د زیون نه خلق راځي دلته کې زیارت کوي، او څوک چې حج عمرې لوم راشي یا اسیوم د سعودي کې څوکي یا چې څوک لاړ شي مدینې ته نبی پاک صلی الله علیه وسلم زیارت روزي مبارکې ته، نو هغه هم دغلته ځي او زیارت کوي. لیکن دا ده چې دننه مونږ تاسو ته نږدې کوو، دا تاسو ته ښیو چې کوم اصحابه رضی الله تعالی عنه شهیدان شوي وو، نو هغه که تاسو دغه مخامخ بونډري ټوله ښکاري نو دننه دننه هغوی دلته کې سپارلی دي. بله خبره که تاسو ته مونږ وکړو، نو هغه دا ده چې دلته کې بالکل علاقه داسې خشکی علاقه ده که تاسو وګورئ مخامخ دغه غرونه دي. د جنگ احد آس پاس آبادې شته دی، لیکن سایډ ته بالکل داسې غرونه دي چې څه قسم شینکې پې نشتی. څوک چې دا هم ګوري او راغلی نه، الله دې هغوی راولي، حج عمرې له دې الله راولي، الله دې په دې زیارت وکړي. او کوم چې راغلی هغو به ضرور دا کتلی وي. لیکن دغه تاسو سره مونږ د مقبرې دا څومره ایریا چې وه دا تاسو سره مونږ شریکه کړه، او دا اردو کې برز هدایتنامه لیکل د تاسو دا هم کتلی شئ. نوره که تاسو غواړئ چې مونږه د جنگ احد یا جبل احد نور زیارت هم وکړو، نو لاندې ډسکرپشن کې تاسو له مونږ لینک ورکړی دی، هغه لینک باندې به کلیک کړئ او هغې باندې مونږه ویډیو اپلوډ کړې ده د دغه پوره، نو هغه تاسو کتلی شئ. او نور که تاسو دغه شانتې ویلاګز ګورئ اسلامي، نو زمونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او ملاوی ګو بلو ویډیو کې.